او زه دا ویم هیدر خمزه له چیلنج در کوم دا وره او د دې په مله جواب راکې هیدر خان لري نه دلته دا دې په بغداد کې دا دې نږدې جومات شته دې جومات ته به راسره ځې او په قرآن به تم لاسک دی او زه به م لاسک دم چې که ما یوه پیسه کمیشن اخیستې یوه مې نوکري خرڅه کړي یوه مې ټیکه خرڅه کړي یا مې یوه ټیکه اخیستې زه به م په قرآن لاسک دم همتم راته په قرآن ډېر سمې دې ناراضي حیدر خان که په دې دې سمې ناراضي که په دې دې سمې ناراضي نو زه درته دا وایم چې د سعودي ټیکټ باندې ظالم او خانقاهبې ته راباندې سره ځي باقی د پښتو مختو خبرې به وروسته کوو.